سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه. مؤتى للإمام مالك دی اول صفحہ باندھے ددا سے مختصر حالات میں مکمل و نشوا عزیز بیدا سے لے کو دیگور دا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ حالات نکھتے شو. والصلاة والسلام على نبيه المختار الذي قد أعطي جوامع الكلم ووفق أتباعه المختارين لجمع أحاديثه المباركة منهم فقيه الحجاز وإمام دار الهجرة إمام مالك بن أنس بن مالك رحمة الله رحمه الله تعالى فقيه الحجاز دا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ بارک ہی حدیث شریف کراغلی ہی یوشک الناس دا تاسو کم زے کو ہے اصلا قضائی کی ہاں دا بدی کی بھی ترجمۃ الامام کی یوشک الناس ان یضربوا اکباد الابل فلا یجدون عالما اعلم من عالم المدینۃ. ددا کتاب دا حدیث پا کتابوں کی اول مصنف صحیح احادیث پکیری دا امام بخاری دا دکل و نمخ کے پا دنیا کے مقبول ترین کتاب دا دا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ. دیتا خلق موتا وئی نو موتا غلط موتا دیدا سدی موتا مواتات موافقت دا وئی. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ وئی چھ ما دا کتاب بلکھو نو دا مدینی منورے پینزو سو مولیانو تمادا پیشک فوافقونی فیہ واتقونی فیہ اغیدی کی ما سر موافقتو کچھ بالکل دا سیدی نو دیتا مؤتا سکوائی. دا مؤتا دو ممانا دا مسحل مسحل آسان کریشی وی دا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ دیر دا ترتیب ورکم آسان ک خلق تا مدینہ منورہ کی امام دار الہجرت دتا وی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سربا اور کتاس خدای پاک بوت لے خدای بوزا نو ریاض الجنت کے آخری زید اغیتا استوانۃ الوفود یوستندا استوانۃ الوفود چہ دا نور بادشاہان و سلاطین و جرگی مرکی برات لے حضور سر بے ملاقات کو نو دغزے کے بہت سارا حضور ملاوے دا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ پدق ہے کہ درس کو سقصید ددا سے معروف مشہور دی دا درس پہ حالت کی روزانہ بد دا حدیث و کچا بد یو حدیث تپوس کو اگے تب لمبل
او روزانه درس ته خو به لمبل او نوې کپڑے وینچوري خوشبو به استعمال په سور سپین سره متوسط قامت او تک سپین پټکی به پسراو شمله به د کتفانو په منځ کې پرې خو ده. نو د درس په دوران کې او ځل رنگ به بدل شو او بڑا چید نو چې د دورانیه د درس خلاص شو پیرټ شاګردانو ته ته پوسو کو نه شاګرد ولې کمی سوچت ک نو پملا باندې لړم خوړلو او 18 بار اتلس ټکے ورکړي اومم سبق نو منقطع کړي. د مدینی منورې په شهري حدودو کې امام مالک رحمت الله علیه چرته او دسمات نه نکړي نه تشه مجاز نه ډکه مجاز په مدینه منوره کې ادبن امام مالک رحمت الله علیه چرته په اسنه سور شوی او وی چې ما ته حیا راځي چې په کومه خاوره کې رسول الله مبارک په ځمکه کې پروت دی او زه په هغې کې په اس باندې سوار لیکم او حدیث مبارک ما تاسو ته وویل چې حضور د ده باره کې دا پیشګویي کړې وه یوشک الناس ان یضربوا اقباد الابل دا کنایه ده د سفر بعید نه دیر اسبار بخلق علماء پس کئی فلا یجدون عالما اعلم من عالم المدینه. دا امام مالک رحمت اللہ علیہ دا رایا وا چی مدینه منوره دا مکی مکرمین امزل دا او پدی باندې دلیل کتاب پیش کو چی کل رسول اللہ مبارک هجرت کو او د غار ثور نه روانې ده نو مکه مکرمه ته مخ کو وی چې خدای پاک اخرجتنی من احب البلاد الیک الیا اللهم اخرجتنی من احب البلاد الیا د داسې کلی نه او داسې خار نه تازه او استم چې په خارونو کې زما ډېر خوښ و فاسکرنی فی احب البلاد الیک. نو خدای پاک اوس مې داسې ځای کې سکونت نصیب کی چې هغه په خارونو کې ستا ډېر خوښ وي. نو خدای پاک په مدینه منوره کې سکونت ورکړ. نو استدلال داسې دی چی محبوب رسول یو محبوب اللہ دی او یو محبوب رسول دی نو دا خدای محبوب خو غور دی دا محبوب دا رسول اللہ مبارک دا بل پا حدیث شریف کرا غری دی چې څوک دا غواړي چې زه په احب البلاد الی الله کې دفن شم فلیمت بالمدینه دی نو په مدینه منوره کې دی هغه مړ شي. یو حج امام مالک رحمت الله علیه کړ نور نه کول وایي د مرګ پته نه لګي اسې نه چې بل ځای کې مړ شو. نو خوب یو لید رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم په خوب کې ولید نو دا خبر امام مالک رحمت اللہ علیہ ته منسوب ده چې پښتنه تور چې زما عمر بسونه پاتې رسول الله مبارک راته داسې کړ نو پنځه کاله پنځه میاشتې پنځه هفتې ورځې پتهونه لګېده
محمد ابن سیرین رحمت اللہ علیہ جلیل القدر تابعی دی آتے ہوئے ناغوت ہے چھ خدای پاک تا تشارہ کی آخری آیتون دو سورة لقمان تا ان اللہ عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير توفیق نہ شو پتہ نہ لگی جدا والے میں انہوں کتب امام مالک رحمت زڑا مطالعہ چکم دا عبادت ہوئے ہوں جدی غریبانان اڈیر زیاد طالب علم ہے کہ کفایت شعاری سنگھ جی متوہر مولانا کئی دا خشیر و دا دی باوجود ہم خرچہ و سرنوانو امام مالک رحمت اللہ علیہ چکم کوٹا کی اسیدنو دا اغی کوٹی لرگی اکڑے دا امام مالک رحمت اللہ علیہ دا علم دا حصول دا پار خرچ کردی دا خبلی کوٹی دا آبادی کوٹی لرگی دا دی دا مطلب شو چی دخبل وس مطابق امام مالک با حدیث و ازدکول و در سر و مال نا قربان سر و مال نا پیوار دیر زکر چی دمرا مشقت خدای پاک سب جا باندے نا چی چی تا دا کوٹی لرگی خرس کا کور خرس کا دا علم لبار ارچان امام مالک حدیث ہم نے ازدکول یو سڑے راغی وطوی ویت دا پلانی و پلانی و پلانی پینزے کسے وطو خول نو دوی داغن حدیث نو نقل کے نو وطوی کما دا ارچان حدیث نقل کولی نو ماس ربا دون کتابو نو بیاڈاکو دا خود دین دے دا پارچہ اعتماد نکم دے بارکی دا ارچہ حدیث دا ار استاد دا سبق نوے صابر مزاج دیر زیاد ہوئے وقت کی اختلاف راغی دا زمانی دا بادشاہ سرا اگر چدا مسئلہ دا سیدا اگر سے نوہ ناغو لے کوڑی ورکڑی بیاچ بادشاہی وقت تا پتھو لگی دا دا مدینی منوری گورنر دا تیوی جدن استار پار بدل اخلا اگر معذولم کو دا امام مالک رحمت اللہ علیہ و تیوی چی مال بے دورا را کولا نو ہر دوری سرماوی چی دا مال طرف نو معاف دی چی سڑے قادر شی پہ انتقام باندے بیا خوالی کھا جوش پکرا پیدا کی ادون الوی شخصیت او معمولی سزام نا کن ظلم نا کوڑے او اماما تا مخ کی معافی کردے اس معافی تاجت نیشتا چی مالا بیا کوڑا را خلاصو لا نو ما بوئی چی دمو خدا پاک ما معاف کردے جما پا گنے منی سے آخر کے دل تا حالات چھتا مقدمہ دا سو کم سفر آپ سب بل سے دیکھیں ابن عمر ابن حارث اصبحی دا حمیر قبلی دا یمن دا نسل
نسب جده الاعلى الى سلالة امير حمية ذكر انه قدم الى المدينة ساحر بني تميم بن مرة من قريش حسبها عداده فيهم ددين سلام دد بلاد انس بن مالك بن نزر بن تابع تقبله في دينه جريا في مواقفه وآرائه واسع المغفرة معرفته جسم رانند لوكيشن پتلے اسباب مالک رحمت اللہ سلبن کلک و دین کی جریان بہادر و پخل مواقف کی جسے بکم موقف ہو اغیل چاڑو لنشو آرائی واسع المعفق معرفت دد مہارت و دین کی ریر و عمیق الاضطلاع بالعلوم الدینیت والشرعیہ بالفاظ دیگر دے متواضع جور علم و دد و عجز کے ان کے معطلا میں دہی شاگردان سر ڈیر پا جزیرا تھا ڈاکٹر سرا نپادش و سڑے راغے درس کے ناستو ٹول درس اور آخر کے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ توی جے زما سر خبر ہے نو وتوی مات لگی اجازت کو تا پر تندی خلو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ و تیز خل میں چخل کن بے وتوی تمان تپوس تا نو کہ چ تما ول خل کر پتندی تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ و تیز تا زول خل نو نو اغسری و توی وی بیگا ما پا خوب کے رسول اللہ مبارک تا درس خلاص کر درس دے اوکو خوب کی دا منظر نو رسول اللہ مبارک راغی او تی پا تندی پا دا قضی خکل کر چیزا پا کم زی ما خکل کر نو اماوی چی پا کم زی حضور شنڈی لگولی چی پا قضی زخوری شنڈی لگولی امام مالک رحمت اللہ علیہ و تری و تا بیگانی دیما عرش پذر رسول اللہ مبارک پا خوب کی انما او راضی او ما پا دی تندی خکولئی آسان تدا سن مجلن لشیوخی دخپل استازانو بے تعظیم کو اجلال مجلن مجللن لأہل العلم ارتقا بعلومه درجة عالية بعلوم سرا اچھت مرتبے ترسید لو واستحق اکتسب مرتبة رفیعة بین الافزاز من علماء اہل زمانه دا وجود دا نظام دا زړه نفس چه دی نو دا جگر چلے مناسب دا وینا پا مناسب انداز کی ار یو سیز پا مناسب انداز کی چلول دا جگر کار دے من علماء اہل زمانه اصبح مقصدا مراد مرجعا يرجع اليه الناس مرموقا رمق نظر قولت ہوئی مرموقا في المدين منظور اليه وكتابه المؤتى يعود يعد اول مصنف دد کتاب داش مارشی اول تصنیف جمعہ
بین الحدیث والفقہ بحسب المواضیع الموضع الجوہر والمسائر ومؤلف موثوق فی شرح شرائع الاسلام. دادا سے تعلیف دے کہ پدے اعتماد کرے شعر دے دے شریعت پا احکام و وضاحت کی بحیث ہو یزم فتاوت ثقات پدے معتا کی دا صحابہ او دا تابعین فتاوی دی فتوی دی چکم فتوی صحابہ کری دی تابعین کری دی نو اغا فتاوی پکرانا وقد بناه الامام مالك على تمهيد الاصول للفروع ونبه فيه على معظم اصول الفقه اصول الفقه بكير ارجع اليها مسائل اقبل مسائل الكتاب دغ اصول تراجي كده وفروعه والمؤتى في سورته الأخيرة يضم 100 حديث مسند و222 حديثا أخيري كي سل مسند أحاديث 100 حديث مسندة 222 التكي غلطي شيء 1000 ہوئی مرسل ومئتین وعشرین وعشرین حدیث مرسل سل حدیث مسند دی 222 مرسل دی 613 موقوفا 613 موقوف 285 رعی للتابعين من الفقهاء فالحمد لله على انه وفقنا للتابعين. کہ خدا پاک تاسو ته مقدر کړو نو دا مهمل مفرې ده چرته خواشا کی وی دا حدیث او استاد او دا سبقن سبقن طول کوئی دیشی یو یو دو دو پانے ندا وڑے رکھے مصوا مصفا دا شاہ ولی اللہ سے نکلے دا دیر خی خبری بائی استطالت پا کنیش تو امدو مردی حجم ردین زیاد ندی و دیتا دا حاشیہ دا او اگئی کی دا دی حاشی بزے اغشر حجم دا کتاب امدو مردی مصوا مصفا مصفا دا پارسی کی دا او مصوا پاربے کی دا دو شرح جو جمع قلت دا اوقات وقت وقود تا بسم اللہ دا وقوت الصلاة اوقات الصلاة وبه قال حدثنا يحيى بن يحيى اخبرنا مالك بن انس عن